په وینډو 10 شي ډېرې کسونو ته ډېرې خلک دغه مسله دا پرابلم اردیمی چې کله میش په وینډو 10 شي ان پیج انسټال کی نو ان پیج شي میش سره مخشنی کی فایلونه وی لیټر وی درخواست وی نه داسې ضروری ډیټا وی میش په لیکلی وی امه سیو کړی وی نو هغه ټیکسټ هغه فایل چې کله میش اوپن کوي په وینډو 10 شي نو میش تا میسینګ کو داس نمونه اردیمی په سکرین ته سی ویني دا لیکل په وینډو 10 شي سرنګ سي خوي سرنګ به ټیک کوي ا دې لیکل سي خولې مکمله طریقه لایو دي ته وشایم چې دا به سرنګ سي خوي ویډیو اخره پرې وکسای زما ز کمپیوټر سکرین طرف ته په ټول نه اول خو ز په کمپیوټر شي مو سره سیو ان پیج شي فایلونه سیو دي س لیټر درخواستونه دي اغاز ته اوپن کوه اغاز ته وشایم چې کیم میسینګ کو مو سره په دا فولډر شي سیو دي دا ویني ان پیج فایلونه دي په ان پیج مو سیو کړی دا اوپن کوه چې سرنګ دا اوپن کړل ته ویني په سکرین چې دا کارت دي دا میسینګ کو درخواست ملي کړای دا س بیان دا او دا کټ شوی دي دا پرابلم سولوشن دغه حال ترای دا دغه سیدنه علاوه مو سره نه فایلونه دي د دوام دي ته وشایم دا سرټیفیکیټ ته نو دا میسینګ کو مو سره په ان پیج چې سیمره فایلونه دي هغه به ټول میسینګ کو دا مسله په وینډو 10 شي اکثر پیشیږي نو دغه مسله ټیکول دی پر به تاسو د ان پیج نه او ځای مکمل به ختم کړئ زوینه او تل ان پیج نه لږ به ریفریش کړئ تاسو خپل کمپیوټر واجه دا دو ازکه په دغه ان پیج شي دغه ټیکسټ فونټ کې میسینګ کو چې په وینډو 10 شي اکثر چې په ان پیج فایل کله مش خرڅوي نو هغه وینډوز د کیم ټیکسټ فونټ وی هغه فونټ ریډ نکو اې دې په واجه باندې دغه ټیکسټ میسینګ کو اس په داسې کې رن کمانډ ته لوډ شي رن کمانډ وینډو بٹن پلس آر دا چې دباو کوي په وځي باندې نو رن کمانډ روشي دا رن کمانډ ته پس کې چې ویل یا کا دا غنه دباو کوي نو دا سٹارټ آیکن نه دا سٹارټ پټای شي دا به کلیک کوي دا چې په کیبورډ باندې ولي کوي آر یو ان رن چې ولي کوي په ټاپ باندې به روشي رن دا باندې به کلیک کوي دا چې به اس ټایپ کوي سوچ به تا کوي پرسنٹ آیکن بیا ټیمپ ټي ای ایم پی ټیمپ په اخر شي بیا پرسنٹ آیکن دا به ولي کوي ټیک شو دا چې ولي کوي دا به اوکے کوي دا به سرچ کوي ټي ای ایم پی مطلب ټیمپرری فایل دا به اسمش ختموي د ټیمپرری فایل دا چې څنګه سرچ کوي نو مکمل یو بل وینډو به کولاو شي هغه شی به تاسو ټول روشي تاسو د دې کې وینئ د ان پیج ولا فونټس نورین په ان پیج شی به تاسو لیدلی وي دا به ټول روشي دا فایلونه چې کوم په وینډو 10 شي میسینګ کو دا به ټول آل سلیکټ کوي کنټرول پلس ا ټول به دا سلیکټ کوي د فایلونه بیا په دباو کوي شیفت پلس ډیلیټ بٹن دا به ټول فایلونه ادیزینه تاسو ډیلیټ کوي ټیک شو یس په نظر کلیک کوه او دا ځکه دو دیس فار آل کرنٹ ایټم دته ز چیک ور کوم بیا سکیپ نو دا مو سره مکمل دا ډیلیټ شول د دې نه به اس بیک شي سکرین ته ضرور بیا به ریفریش کوي سره کمپیوټر او اس داسې یو 2 منټه بعد چې تاسو بیا زدریمه ډایریکټ مو کمپیوټر ریسټارټ کړای نه ټیک شو هغه فولډر تړلو چې کیمه ماول د وشاله دغه مو سره هغه ان پیج فایل دا هغه بیان دا امیج اوپن کو تاسو ویني په سکرین باندې چې اس بالکل صحیح شوی دا ټیکسټ میسینګ نه کو هغه بیان دا چې کیمه مخشي ته اوپن کړایو اس یا تاسو ویني و دې نه مخشي ته اوپن کړایو او مله مولیدو دغه سیدا بل پسې د فارم دغه ته اوپن کوم لایو ته وشایم په دې طریقه سره به تاسو فونټس چې کیم دی ابي میسینګ نه کو 100% په صحیح کیږي ان شاء الله کچېرته نشول صحیح رہی نو خپل کمپیوټر یو ریسټارټ کړئ بیا یې چیک کړئ دوباره ولته به ان شاء الله 100% صحیح شوی ټیک شوی وي کا ویډیو معلوماتي وي نو ویډیو نری ملګری ته لازمي شریک کړئ په جنه فرست ټایم نو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ سره فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ بل ویډیو ان شاء الله بیا ملاوي شي هغه پرې الله پامان